د پښتو تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. هیله من یم چې روغ جوړ او سلامت اوسئ. دا وینم بیا ستاسو په خدمت کې د روغتیا خپرونې د لارې په چوپړ کې یو. د نیکمرغه نن یو مېلمه لرو چې ښاغلی ډاکټر نورالحق سوکي او د ماشومانو د داخلي متخصص دی، همدارنګه د ماشومانو د روغتیا دروغتون رئیس هم دی. نو دنن ورځې موضوع زمونږ د خوارځواکۍ په اړوند دی چې موږ ته به ښاغلی متخصص صاحب ډېرې نیکې او ښې مشورې راکړي او تاسو ته به ښه معلومات درکړي. نو هیله مند یم چې تاسو تر خپرونې پایه پورې زمونږ سره مل اوسئ او زمونږ خپرونه تعقیب کړئ. درنو لیدونکو، اوس به ستاسو پام د هغه مرکې ته چې د دوی سره مونږ نیغ په نیغه تاسو ته وړاندې کوو، ستاسو توجه ته راړو. ښاغلی ډاکټر صاحب نورالحق یوسفزی، ښه راغلاست. مننه تاسو ته او همدارنګه ټولو لیدونکو ته خپل نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. تاسو به مونږ ته او درنو لیدونکو ته د خوارځواکۍ په اړه چې دا څرنګه ناروغي ده او څه ته وایي، هیله ده چې څه معلومات راوړاندې کړي. ډېر ښه. خوارځواکۍ یا مل نوټریشن دا نو د عامې روغتیا، خصوصا د وروسته پاتې هېوادونو د عامې روغتیا یو ډېر لوی مشکل ده. او خوارځواکۍ اصلا په افغانستان کې مونږ او تاسو یا په وروسته پاتې هېوادونو کې زمونږ لوی مشکل د مل نوټریشن سره دا ده چې دلته هغه برخه د مل نوټریشن څېړل کېږي چې په هغې کې د پروتیني موادو یا د پروتین او د کالوري کموالی مطرح دی، خو په نورو پرمختللي هېوادونو کې دا مل نوټریشن دوه ډېرې عمده برخې لري چې یو یې انډر نوټریشن دی او بل یې اوور نوټریشن دی. تغذیه یا د ځواک څخه ښکته او پورته هلته که تاسو اورېدلي وي، زموږ ډېر وطنوال او لیدونکي به اطلاع لري په هغه ملکونو کې چې هلته د ژوند سویه لږه ښه ده او په کورنۍ کې یو ماشوم ده، هغوی بیا دغه ماشومانو ته پاملرنه ډېره ده او هر څوک ډېر مهرباني پرې لري، نو ډېر خوراک ورکوي. اکثرا دغه ماشومان چاقېږي، ډېر چاقېږي او اوور ویټ دي، چې هغه هم په خپله یو مشکل ده. خو دلته په افغانستان او زموږ به ستاسو په منطقه کې د مل نوټریشن یا خوارځواکۍ پرابلم د انډر نوټریشن یعنی د غذایي موادو او د پروتین او کالوریو د کمبود له کبله هغه حالت چې منځته راځي ده ته مونږ مل نوټریشن یا خوارځواکۍ وایو. ډېره مننه متخصص صاحب. تاسو به کولی شئ چې د خوارځواکۍ د لاملونو په هکله چې څرنګه دا منځته راځي لږ څه معلومات درنو لیدونکو ته وړاندې کړئ. ډېر ښه. خوارځواکۍ لکه چې مخکې ما عرض وکړو، د غذایي موادو یا د انرژي د کموالي، د انرژي او د پروتینو د کموالي له کبله دا منځته راځي چې دا کېدای شي ډېر مختلف لاملونه ولري. یو یې خو عمده لامل یې دا ده چې کله داسې کېږي چې په کورنیو کې د غربت او د اقتصاد د ضعیفوالي له کبله کورنۍ نشي کولی چې د ماشوم د ضرورت وړ انرژي او پروتیني مواد ماشوم ته تهیه کړي، او د دغه موادو د لګوالي له کبله چې ماشوم ته نه رسیږي دغه پرابلم پیدا کېږي. خو اکثرا دغه پرابلم اوس کم دی، خو ډېر عمده نور لاملونه دا دي چې دغه اجتماعي کلتوري حالت د فارمولونو د پوهاوی د سطحې لوړوالی، ښکته والی، همدارنګه هغه رواجونه او دودونه چې دي. او ډېره مهمه خبر بل دا ده چې کله کله
د سکیږي چې نور ناروغي دي چې ماشوم د خوارځواکۍ خوا ته راهنمایي کوي، مثلا د کولمو امراض دي، مزمن امراض دي چې په هغه کې سوی جذب دی، مثلا جذب صورت نه نیسي، غذایي مواد شته په خپل وخت ماشوم ته رسیږي، خو ماشوم د مختلفو ناروغیو له کبله نشي کولی چې د دغه موادو نه استفاده وکړي، ځکه چې هلته د جذب زمینه نه ده مسله. یا ماشوم په نورو مزمنو ناروغیو لکه سل یا توبرکلوز یا نری نر رنس په دې باندې مصاب دی، او دا طبیعي ده چې ماشوم د خوارځواکۍ، یا مثلا په توره ټوخله یا په میزل یا شیرې باندې چې دغه ناروغۍ دي چې ماشوم اکثرا د خوارځواکۍ خوا ته راهنمایي کوي. ډېره مننه. مخکې مو اشاره وکړه د رواجونو په هکله، کیدای شي چې لږ څه روغتیا خپرونه کې لږ څه معلومات ورکوي دي درنو لیدونکو ته، چې کوم کوم رواجونه کیدای شي دوی دغې ناروغۍ ته واڅوي؟ لکه چې تاسو خبر یاست، زموږ ملک ګران افغانستان په دې ملک کې د مختلفو برخو مختلف رواجونه دي. کله چې یو ماشوم پیدا کیږي، اول په بعضو کورونو کې دا رواج دی چې تر درې ورځو پورې ماشوم ته وایي شیدې مه ورکوي، چې دا یو ډېر لوی مشکل دی او دا لوی پرابلم همدغه ځینې شروع کیږي چې هغه شیدې چې په اولو ورځو کې د مور له تینه راښکته کیږي د ته موږ کولیسټرول وایو په طبي اصطلاح، یا ورګه. ورګه هغه مواد دي چې په اوله کې د مور د تینه ماشوم ته راافرازیږي. دغه ورګه نه تنها چې غذایي ډېر ښه غذاییت لري، د غذایي موادو له نظره ډېر غني ده، دا ډېر هغه مواد لري چې ماشوم د نورو میکروبي امراضو نه ساتي. کشیر هغه ماشوم چې نوی پیدا کیږي او په اولو ساعتو کې موږ تاسو د مور شیدې ورته شروع کړو او د خدای د دې لوی نعمت نه برخمن کړو، نو دغه ماشوم به په اول د ماشومتوب په اولو مرحلو کې د ډېرو میکروبي ناروغیو نه وساتل شي، چې دا یو ډېر مهمه خبره. او همدارنګه بعضې داسې کورنۍ دي چې هغوی وایي چې مثلا د مور دی راځئ دې ماشوم ته نور شیدې ورکړو، او یا د مور شیدې پرې قطع کړي، یا ماشوم یا مثلا مور یو پرابلم لري بېدین د دې نه چې د ډاکټر سره مشوره وکړي د مور شیدې قطع کړي، او یا هم د غذا د توضیح په ارتباط کله چې غذا په کورنۍ کې ویشل کیږي، خصوصا په بعضو فامیلونو کې داسې ده چې هغه د کور مشر ته ډېر پاملرنه کیږي، یا مثلا هلکانو ته لږ څه توجه ډېر وي، او نجونو ته خصوصا ماشومانو ته د غذا په تقسیم کې داسې عادلانه برخه نه ورکول کیږي. ډېره زیاته مننه. د ناروغۍ هغه ناروغۍ چې په ناروغانو سره دغه راز ناروغانو سره زیاتې لیدل کیږي، کیدای شي چې یو څو نومونه یې واخلئ چې کومې ناروغۍ ډېرې په افغانستان کې معمول دي؟ په افغانستان کې لکه چې تاسو پوهیږئ، زمونږ پاتولوژي زمونږ دغه په خطه کې څه ناروغۍ دي، هغه اکثرا انتاني یا میکروبي ناروغۍ دي، او خصوصا بیا په ماشومانو کې دغه ناروغۍ د هر موسم سره تغییر کوي. مثلا زمونږ استاسو په ماشومانو کې په اوړي او په ګرمه هوا کې ډېر د هضمي سیستم انتانات یا میکروبونه دي چې د اسهالاتو او پیچشونو سبب کیږي، او په ژمي کې هغه امراض چې په ماشومانو کې ډېر لیدل کیږي او ماشومان د خوارځواکۍ خوا ته بالاخره بیایي، هغه د تنفسي سیستم انتانات او یا میکروبونه دي چې تاسو شاید د دې یاستئ، ولې چې تاسو هم د ماشومانو ډېر ښه متخصص یاستئ او ډېر وخت په دې برخه کې پاتې شوي یاستئ.
نو په خپل سترګو مې لیدلې چې دغه ناروغي تقریبا د ټولو ناروغیو چې شفخانې ته مراجعه کوي یا روغتونونو ته راځي د فصل په یا د موسم په ارتباط د 80% نه زیات دغه ناروغان دي. مننه. نو تاسو څه توصیه کوئ زموږ درنو دوستانو ته چې لیدونکو ته چې په دغه ناروغیو سره مخامخ کېدو په مهال څه دغه باید وکړي، څه برخورد وکړي، یا مثلا څه پاملرنې په نظر کې ونیسي؟ اول خو دا ده چې که موږ به تاسو دغه حفظ الصحه یا نظافت چې د ایمان جز هم دی د اسلام له نظره دغه مراعت کړو په خپل کورنۍ کې، نو طبیعي ده چې زموږ ماشومان به په خپله هم او زموږ ماشومان به هم په میکروبي ناروغیو نه مبتلا کیږو. او ډیره مهمه خبره په اول کې نظافت ده. که چیرې موږ هغه خواړه چې خورو، هغه ماحول کې چې اوسو، په هر لحاظه موږ دغه خپل چاپېریال پاک وساتو، نو طبیعي ده چې د انتاني یا میکروبي ناروغیو کچه به په ډېر د سلنه د سیستم په وجود کې او زموږ په ماحول کې کم شي. او کله چې بیا خدای نخواسته ماشومان ناروغه کېږي، بیا نو په خپل سر باید د خپل سر دوا ورکړي، یا مثلا هغه محلي دودونه چې دي کېدای شي په دې محلي دودونو کې بعضې داسې دودونه دي چې هغه ډېر مثبت دی، خو دغه منفي دودونو نه ډېر زیات جلوګیري وکړو او ماشوم په خپل وخت یعنی په همغه اول سر کې ډاکټر او کلینیک ته بوزو، تر څو چې دغه ناروغي پرمختیا ونه کړي، مخته لاړ نه شي او خدای ناخواسته دې مرحلې ته ونه رسېږي چې بیا په ماشوم کې نور زمینوي ناروغۍ چې همدغه خوارځواکي ده، هر انتاني ناروغۍ په تعقیب البته منځته راځي او دا ماشوم نه داسې شی جوړوي چې ډېر مساعد دی دې ته چې بیا په نورو ناروغیو ډېر زر اخته شي. کیدای شي تاسو لږ څه معلومات څرګند کړئ چې څنګه کولی شو د دغه ناروغیو پیژندنه ترسره کړو؟ دا ناروغي تقریبا په افغانستان کې او په ټوله نړۍ کې پیژندل شوې ناروغي ده، او د دې خاطره چې زموږ ګران لیدونکي دغه ناروغي ډېر ښه پیژني، البته د هغه نښې نښانې زه غواړم په مجموع کې موږ به د خوارځواکۍ په دوه عمده برخو ویشو. البته د WHO تقسیمات چې دي، هغه کلاسیفیکیشن یا ویشنه چې ده، هغه یو دا ده چې هغه حاد ده او بل مزمنه خوارځواکۍ ده، یا اکیوټ او کرونیک مالنوټریشن. په کرونیک مالنوټریشن او یا په دې مزمنه خوارځواکۍ کې داسې ده چې دغه د غذا یا د انرژي کموالی په دوامدار شکل موجود دی او دغه ماشوم ورسره تقریبا عادت کړی. موږ تاسو ظاهرا د هغه په حالت کې ډېر زیات تغییر نه شو احساسولی، خو صرف د هغه دغه د نمو او انکشاف هغه کوم سیر چې دی هغه نورمال نه دی، یعنی دغه ماشوم د نورو خپلو عضلو نه ډېر پټیټ کې قد پاتې کېږي. او